برابر او مغواري خبکی کی کو بنا کنا تا زو قسم قاضی علی مفتی علی اکبری دا پشتي چې ما تر ناشتی دا لا دونه مفتیان نه دي دا مخامخ چې می ناشتی دا سم قاضیان دی ګوري ښه تاسو به چې ولی قاضیان دی ګوري دوی زمونږ په منځ کې فیصلې کوي کله چې د تنګي د ججانو په منځ کې اختلاف راشي نو بیا فیصله چرته ځي های کورټ ته کنه های کورټ کې چې کله اختلاف راشي نو بیا فیصله چرته ځي سپریم کورټ ته نو چې د دو ججانو په منځ کې فیصله کوي نو هغه جج د دې دونه اعلی او چت وي کنه نو تاسو زموږ په منځ کې کله ناکله فیصله کوئ نسوار دا شروع باشي پلانکي ملا پسې مونځ کېږي پلانکي ملا پسې مونځ نه کېږي وایه او که نه وایه وایه کنه چې کله د ملا سره په خفګان کې مبتلا شي ملا سره مروانه شي نو تاسو په لاس کې خو نورې ټمبم نشته خو بس یو ټمبم دی بس زه پسې مونځ نه کوم او زه پسې مونځ نه کوم او ته پسې مونځ نه کېږي ته مخکې شه د نرزو یا توکه کنه په خپله خو یې نه شي کولی نو چې څوک دا ملا ښه دی او دا ملا ښه نه دی دا ملا ښه نه او دا ملا ښه نه دی نو چې دا ملا ښه نه او دا ملا ښه نه دی نو خو پته لګېږي چې په دې دواړو کې غټ ملا راغلی کنه حال لارې پیسې هم نه ککړ لري نو تاسو هم د علما او ادب کوئ د الله د رضا لپاره یې کوئ ګورې ښه نه ملیانو کې هېڅ نشته پیسې ممکن نشته خو چېرته وخت راغی پیسې به هم دله درکو غم مه کوئ انشاءالله خو په الحال اوس پیسې نشته که چېرته ناظمان شي بیا به دله پیسې هم درکوي ایم پی اے ګان شي بیا به دله پیسې هم درکوي دا د خلکو د پلار د کوره نه دي راوړی که ایم این اے ګان شي بیا به دله پیسې هم درکوي خو اوس په الحال پیسې نشته ګورې خو یو داسې عظیم الشان خیر راکړي الله یې ښودلی دی چې هغه د دنیا په سر د چا په کور کې نشته ګورې ښه هغه څه خیر دی وایې هغه د علم خیر دی هغه د دې دعاګانو خیر دی پرې پاکستان کې ټول خانان نوابان وړې رګان کارخانه دار را جمع کا تا ته دین خودلی شي وایا نه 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 پرې پاکستان کې ټول نوابان را جمع کا په دغه مسله باندې به یو فقیر ودرې کې ټول نوابان او خانان بس ان شاته ولاړې ګورې د ټولې دنیا خانان نوابان را جمع کا ستا د بچی د عقیدې او ستا د بچی د عمل او ستا د بچی د علم حفاظت په انشاءالله دا عالمان کوي دا د پټکو خاوندان به کوي ګورې انشاءالله.